अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, ताकि आप देख सकें हमारे नए नए वीडियोस। او یو زن تن او مزه د مصطفى کلی تا د مدینه منورې د مجتبا کلی تا ای چې ور داخل دا مدینه منورې په خار شو یا ما ویل رانی د نبیانو د باچا کلی تا ای زړه تم وی شپارام بی ادبیون شي ایا دے پا دب میں قتل دخ پلش نہ کلتا ہے ایا باب السلام تچ نز دے شب ناشنا منظر ہے ایا دے راش قلب ہے لرات لدغ آلہ کلتا ہے او یا خوا صدیق بل خوا عمر منس کے جانان کنائے ایا حیران ولا روم دا علی شیر خدا کلیتا ہے ایا دور سلام وزی پشو ما جانان تکتل آئے ایا دا بم ویچ واپس لزم در نبیا کلیتا ہے آو دا مدینی نقش بیا غسل آزر کشت دے ایا کل بیا ہے ورزم دا خکل دل ربا کلیتا ہے ایا زچ واپس ہے رات لم ولانو ہے مارستو رستو قتل آئے خو دیر ارمانی تنا ہے واپشو پجڑا ہے کلیتا ہے ایا زچ واپس رات لم ولانو مارستو رستو قتل آئے خو ڈیر ارمانی تنا ہے واپس شو پجڑا کلیتا ہے ایا ہدایت چاہے سائی نبی آبد اللہ ورولی خو واپس گورے بیاران شی گنڈا کلیتا آوے جہال روخان پر اخساری محمد دا عرش برزی انوار محمد دا عرش برزی انوار محمد جہان روخان بارخ ساری محمد جہان روخان بارخ ساری محمد دا عرش برزی انوار محمد دا عرش برزی انوار محمد اللہ منظور کدا اقرار لمانا قسم دے وا بن خلم دو جہانا اللہ منزل کا دا اقرار زمانہ قسم دے وا بن خلم دو جہانا قسم دے وا بن خلم دو جہانا د زلفانو پیو تاری محمد د زلفانو پیو تاری محمد دا عرش برزی انوار محمد دا عرش برزی انوار محمد جہان روخان بارخ ساری محمد جہان روخان بارخ ساری محمد دا عرش برزی انوار محمد دا عرش برزی انوار محمد او پمور سلانو کی صدر العلا دے لکا دنور بعالم بر ملا دے پمور سلانو کی صدر العلا دے لکا دنور بعالم بر ملا دے لکا دنور بعالم بر ملا دے ولال جبریل پدر باری محمد ولال جبریل پدر باری محمد دا عرش برزی انوار محمد دا عرش برزی انوار محمد جہان روخان برخ ساری محمد جہان روخان برخ ساری محمد دا عرش برزی انوار محمد دا عرش برزی انوار محمد ہما باغو ندار دوان بشار شار کثیر انہار ہوری علم پشار شار ہما باغو ندار دوان بشار شان کثیر انہار ہوری علم پشار شار کثیر انہار ہوری علم پشار
شان شان یا واغل چا د گلزاری محمد یا واغل چا د گلزاری محمد د عرش پر زی انوار محمد د عرش پر زی انوار محمد جهان روخان فاروق ساری محمد جهان روخان فاروق ساری محمد د عرش پر زی انوار محمد د عرش پر زی انوار محمد کوی پیدا پاپاک دوران د محبوب وم با هزار زلا قربان د محبوب کوی پیدا پاپاک دوران د محبوب وم با هزار زلا قربان د محبوب وم با هزار زلا قربان د محبوب عجب خوخیم پای ساری محمد عجب خوخیم پای ساری محمد د عرش پر زی انوار محمد د عرش پر زی انوار محمد جهان روخان فاروق ساری محمد جهان روخان فاروق ساری محمد د عرش پر زی انوار محمد د عرش پر زی انوار محمد محمد امین که هر سو اندلیب دے دا پاک رسول دا عاشق ای عدیب دے ای محمد امین که هر سو اندلیب دے دا عاشق ای دا پاک دفتر عدیب دے دا عاشق ای دا پاک دفتر عدیب دے یا دا شوک وائی اشعاری محمد د عرش پر زی انوار محمد د عرش پر زی انوار محمد جهان روخان فاروق ساری محمد جهان روخان فاروق ساری محمد د عرش پر زی انوار محمد د عرش پر زی انوار محمد جهان روخان فاروق ساری محمد جهان روخان فاروق ساری محمد د عرش پر زی انوار محمد د عرش پر زی انوار